السلام علیکم ګرانو کتونکو امید ده چې تاسو روغ جوړ او خوشاله وو ورځ ده د 14 اگست د جشن ازادۍ او په دغه سلسله کې مونږ د ډیر محترم امیر حیدر شبگیر افریدي په حجره کې یعنی په شاکس شنورآباد کې تاسو ته مخاطب یو وړه ورنګینه شانتي مشاعره متاسو لپاره را جوړه کړې ده او دغه مشاعره آزاده مشاعره هم ده او په دې کې تاسو د خپل وطن د لپاره هم نظمونه ویل شو او غزل وغیرہ هم تاسو اورول شو نن چې کوم شاعران ملګری دلته کې ما سره موجود دي په هغو کې عبدالغفور غفور افریدی، رشید علم رشید، دلاور شینواری، ایران مظلوم، صفدر علی صفدر، کندهار افریدی، عنایت شاه پردیس، عبدالعلی علی افریدی، واحد گل واحد، شرافت خان ضمیر، امیر حیدر شبگیر، عابد سمر، میراب افریدی او زه کیس افریدی. مینوالو د پروګرام آغاز کوم د تلاوت کلام پاک نه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. سبحان الله. د دې مشاعرې آغاز وکړو خو د هغې نه وړاندې په کار ده چې مونږ د دې مشاعرې مشر هم وټاکو، مېلمه هم وټاکو، د هغې نه بعد تاسو د شاعرانو کلام هم اورېدل شي. په دغه مشاعره کې مونږ د صدارت د چوکۍ دپاره چې کوم مشر ټاکلی دی هغه دی د باړې د سیمې ډېر ښکلی شاعر کندهار افریدی. په دغه پروګرام کې مشر میلمه د مونږ د خیبر د سیمې عبدالغفور غفور افریدی او اعزازي میلمه د صفدر علی صفدر. مینوالو مشاعرې آغاز کوو. د ټولو نه وړاندې زه خپل نظم تاسو ته واوروم او دغه نظم په ترنم کې هم دی ګورم چې ویلی شم که نه شم ویلی. ښکلی پاکستان زمونږ ښکلی پاکستان دی مونږ پې قربان دا وطن زمونږ ځان دی مونږ پې قربان دا وطن زمونږ ځان دی. څنګه چې زما مینه دا داسې د هر چا مینه څنګه چې زما عزت دی داسې د هر چا وینه دغه زمونږ ځان دی هم دا زمونږ ایمان دی مونږ پې قربان دا وطن زمونږ ځان دی. دې باندې مو سر دی قربان دې باندې مو ځان قربان دا د هر زلمی پاکستان دا د هر بوډا پاکستان دا شین کې چمن وګوره دغه ګلستان دی مونږ پې قربان دا وطن زمونږ ځان دی. دې کې پیدا شوي یو هم دې نه قرباني ګوبا دا خاوره مو مینه دا هم دغې نظارې ګوبا دغه یوه شمه د پتنګ مسلمان دی مونږ بې قربانو دا وطن زمونږ ځان دی. پروت سر په تلي کې زمونږ وخت چې د غیرت راشي تیښته به ونه کړو ترېنه وخت چې د عزت راشي کړی مسلمان قسم په پاک الله سبحان دی مونږ پې قربان دا وطن زمونږ ځان دی. تر اوسه په ارام نه دی هندو دی که انګریز دی فتح مسلمان وړې دا شوی چې جنګریز دی ګوته په خوله پاتې هندو ګوره حیران دی مونږ پې قربان دا وطن زمونږ ځان دی.
آخري مقطع ده چې نه مو کېږي یاره پرې وردرومو د شاهین غوندې پاتې حق حیران کړو هر دشمن په زړه غمګین غوندې کیسه زه چې زار شو دا وطن زمونږ ځان دی ښکلی پاکستان زمونږ ښکلی پاکستان دی مونږ پې قربان دا وطن زمونږ ځان دی دا خو زما کلام چې په ترنم کې تاسو واورېدو امید ده چې تاسو یې خوښ شوی وي د بل کلام د اورولو دپاره زه خواست کوم ښاغلي محراب افریدي ته چې راشي هغه تاسو ته خپل کلام واوروي محراب افریدی د غزل نه مخکې یو دوه شعره عرض کوم ګل غوندې جانان ته فکر وړی یم ګل غوندې جانان ته فکر وړی یم ګل غوندې جانان ته فکر وړی یم ځمکې او اسمان ته فکر وړی یم ډېر ښه او نشته پاس اوبه او راورېږي هم نشته پاس اوبه او راورېږي هم ساس کې د باران ته فکر وړی یم ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه اوس غزل ته راشو جي ارشاد ارشاد د غزل مطلب دا چې څوک چې پاتې د منزل د قافلې شي څوک چې پاتې د منزل د قافلې څوک چې پاتې د منزل د قافلې شي آخر پاتې بیا د هر یوې سیالې شي ډېر ښه ډېر ښه او وایم ټوله شپه رڼا ته یې بس ناست وی وایم ټوله شپه رڼا ته یې بس ناست وی په بلې چې راښکاره سپینه سپوږمۍ شي او دغه وخت کې دعاګانې ښې قبلېږي دغه وخت کې دعا خامخا قبلېږي څوک ولاړ چې په قیام د نیمې شپې شي او څوک چې واخلي د رقیب او د غماز نوم څوک چې واخلي د رقیب او د غماز نوم په بدن باندې مې پورې سرې لمبې شي او آخري مقطع چې د محراب ذهن به هله قرار مومي د محراب ذهن به هله قرار مومي چې د امن ترانې کله خورې شي ډېر ښه ملګرو دا و محراب افریدی چې تاسو ترېنه د الله پای کلام واورېدو اوس خواست کوم ډېر محترم شرافت خان ضمیر صاحب ته چې راشي تاسو ته خپل کلام واوروي شرافت خان ضمیر صدر صاحب په اجازه باندې یو دوه درې شعرونه غزل نما نظم دی او پسې یو غزل که اجازت وي نو بې انصافه مې خدای مه کړه انصاف دار یم بې انصافه مې خدای مه کړه انصافدار یم بې انصافه مې خدای مه کړه انصافدار یم ترازو مې ده په لاس کې زه انصاف کړم ډېر ښه چې شیدا په شمروی غوندې اشنا شوم چې شیدا په شمروی غوندې اشنا شوم پروانې په شانتې زه ترېنه طواف کړم ډېر ښه او بل زما مقابله کولی نشي بل زما مقابله کولی نشي په سوخن کې الله دیو د کې کاف کړم ډېر ښه او د ویښته غوندې باریک مې هر یو بیت دی د ویښته غوندې باریک مې هر یو بیت دی ویاړ پیدا کړم زه ضمیر خدای مو شګاف کړم او غزل نما نظم دی چې د ویښته غوندې باریک مې هر یو بیت دی د ویښته غوندې باریک مې هر یو بیت دی ویاړ پیدا کړم زه ضمیر خدای مو شګاف کړم نظم غزل نما نظم دی مننه په ویاړ کوم ملګرو چې وطن مې پاکستان دی په ویاړ کوم ملګرو چې وطن مې پاکستان دی هیچاله به یې ور نه کړم وطن مې پاکستان دی او د زړه په وینو تاب کړم وطنه زه ګلزار د زړه په وینو تاب کړم وطنه زه ګلزار بلبل یم قربان د زړه چمن مې پاکستان دی هم کور دی هم مې ګور دی د وطن زما ملګرو هم کور دی هم مې ګور دی د وطن زما ملګرو جنت ته ما د پاره تن و من مې پاکستان دی و د بل وطن همدمه راته مه کړه صفتونه د بل وطن همدمه راته مه کړه صفتونه
لوګی شمه قربان شم ته مسکن مې پاکستان دی وطنه ته چې خاد آباد وې زه یم خاد آباد وطنه ته چې خاد آباد وې زه یم خاد آباد و ضمیره ترې نظر شمه وطن مې پاکستان دی عنایت شاه پردیس کلام مې سره شعر کړم مطلب یې دی چې مور و پلار مې نشته پخواني کلي ته نه ځمه مور او پلار مې نشته پخواني کلي ته نه ځمه او زړه مې پکې نه کړي خوشحالي کلي ته نه ځمه مور او پلار مې نشته پخواني کلي ته نه ځمه او زړه مې پکې نه کړي خوشحالي کلي ته نه ځمه او ډېر زاړه یادونه غریب نیولي راته ودرېږي ډېر زاړه یادونه غریب نیولي راته ودرېږي ځکه خو په مړي او ژوندي کلي ته نه ځمه او ای د زړه درمانه چې په دې رانه خفه نه شي ای د زړه درمانه چې په دې رانه خفه نه شي تا را سره کړي یې بېلوزي کلي ته نه ځمه ډېره مننه او ته چې پکې نه وې داسې تاج او تخت به څه کوم ته چې پکې نه وې داسې تاج او تخت به څه کوم ما ته د کبوله ملنګي کلي ته نه ځمه او هسې نه امید مې نیمه خوا شي بیا به څه کوم هسې نه امید مې نیمه خوا شي بیا به څه کوم لیک دي ستا خبرې په تندي کلي ته نه ځمه او تا سره مې شپه ده د ټول عمر غم مې لرې کړه تا سره مې شپه ده د ټول عمر غم مې لرې کړه او راکړه ډک جامونه نن ساقي کلي ته نه ځمه او بخته اوس په هغه لار وتلی نشم چې ګل نشته بخته اوس په هغه لار وتلی نشم چې ګل نشته او تا راته شیندلي دي ازغي کلي ته نه ځمه او اوس په هغه خړو دیوالونو باندې څه کوم اوس په هغه خړو دیوالونو باندې څه کوم او تیره مې بېیاره کړه ځواني کلي ته نه ځمه ډېره مننه او مکتارز ده چې ته چې په پردیس زما پردیس پوښتنه نه کوې ته چې په پردیس زما پردیس پوښتنه نه کوې او تیر به داسې ډېر شي پسرلي کلي ته نه ځمه ډېره مننه د بل کلام د اورولو دپاره زه خواست کوم ښاغلي دلاور شینواري ته چې راشي تاسو ته خپل کلام واوروي دلاور شینواری سخت زه د خپلې زندګۍ پورې راتنګ سړی یم سخت زه د خپلې زندګۍ پورې راتنګ سړی یم په امن یمه خو نه بیا هم زه د جنګ سړی یم مننه سخت زه د خپلې زندګۍ پورې راتنګ سړی یم په امن یمه خو نه بیا هم زه د جنګ سړی یم او شعر دی چې ظالمان را پورې لګي او زه غلی یمه چې ظالمان را پورې لګي او زه غلی یمه پوهېږم نه چې زه وړوکی او که دنګ سړی یم چې اشنا هلته او زه دلته تېرومه ژوندون چې اشنا هلته او زه دلته تېرومه ژوندون ځکه مه وې چې خدای خبر زه په کوم رنګ سړی یم دا راته مه وایه چې دا داسې او دا داسې وی دا راته مه وایه چې دا داسې او دا داسې وی زه د دنیا له خلکو سخت ګوره په څنګ سړی یم دا راته مه وایه چې دا داسې او دا داسې وی زه د دنیا له خلکو سخت ګوره په څنګ سړی یم او چې تا ته وګورمه ځان راته عبس ښکاره شي چې تا ته وګورمه ځان راته عبس ښکاره شي ته څومره ښکلی یې او زه څومره بدرنګ سړی چې تا ته وګورمه ځان راته عبس ښکاره شي ته څومره ښکلی یې او زه څومره بدرنګ سړی یم او ستا مبارک شه تخت و تاج ماله څه مه راکوه تا مبارک شه تخت و تاج ماله څه مه راکوه زه دلاور هم داسې ښه یم چې ملنګ سړی
اوس خواست کوم ډېر قدرمن رشید علم رشید صاحب ته چې راشي تاسو ته خپل کلام واوروي. رشید علم رشید. چې زړه کې د مینې چې مشال نه لري، زړه کې چې د مینې مشال نه لري، زړه کې د مینې چې مشال نه لري، هغه مین ځان کې کمال نه لري. ډېر ښه. او لوړ دیوالونه دي د ستا د محل، لوړ دیوالونه دي، لوړ دیوالونه دي د ستا د محل، زما خیمه ده چې دیوال نه لري. ډېر ښه ډېر ښه. لوړ دیوالونه دي د ستا د محل، زما خیمه ده چې دیوال نه لري. خیرخواهي تل ساته په زړه کې د بل، خیرخواهي تل ساته، خیرخواهي تل ساته په زړه کې د بل، نه د انسان چې د بل خیال نه لري. نه د انسان چې د بل خیال نه لري. ډېر ښه. او نور په هر څه باندې زوال را درومي، نور په هر څه باندې زوال را درومي، یو د خدای ذات ته چې زوال نه لري. نور په هر څه باندې زوال را درومي، نور په هر څه باندې زوال را درومي، یو د خدای ذات ته چې زوال نه لري. او که په رنګ تور وي نو زه څه پرې کوم، که په رنګ تور وي نو زه څه پرې کوم، څه خاصیت چې د بلال نه لري رضی الله تعالی. او قبر خو عمر له مغروره کوي، قبر خو عمر له مغروره کوي، مغرور ظهیر کړه څه وبال نه لري. او زه غنی زړه غنی دی رشید نه دی خفه، زړه غنی دی رشید نه دی خفه، د دنیا خلکه کمال حال نه لري. ډېر ښه. زه خواست کوم ښاغلي علي افریدي ته چې راشي او تاسو ته خپل کلام واوروي. علي افریدی. صدر صاحب په اجازه باندې څنګه زړګی به مې د غم نه په قرار شي، د غم نه په قرار شي، یو خو نه دی د کم کم نه په قرار شي، یو خو نه د کم کم نه په قرار. څنګه زړګی به مې د غم نه په قرار شي، او یو خو نه دی د کم کم نه په قرار شي. او هغه وخت به کله راشي لویه خدایه، هغه وخت به کله راشي لویه خدایه، پښتونخوا چې د ماتم نه په قرار شي. هغه وخت به کله راشي لویه خدایه، پښتونخوا چې د ماتم نه په قرار شي. او هله به وچی شي لمدې به پاتې نشي، هله به وچی شي لمدې به پاتې نشي، که چشمان زما د نم نه په قرار شي. او بل شعر دی چې داسې به نه لګي په کاڼو ګټو باندې، ګټو باندې داسې به نه لګي په کاڼو ګټو باندې، لیونی کستا د چم نه په قرار شي. لیونی کستا د چم نه په قرار. ډېر ښه. او مکتې شعر دی چې خدایه ما علي له دومره صبر راکړي، دومره صبر راکړي چې زړګی مې د صنم نه په قرار شي. ډېر ښه ډېر ښه. غزل دی چې ارشاد چې خدایه چې د ښکلې به زما شي او که نه، خدایه چې د ښکلې به زما شي او که نه، خدایه چې د ښکلې به زما شي او که نه، جوړه د زړګي به مې دنیا شي او که نه، او که نه. ډېر ښه ډېر ښه. خدایه چې د ښکلې به زما شي او که نه، جوړه د زړګي به مې دنیا شي او که نه. ډېر ښه. او ووایه قاصده لکه زه چې وارخطا شم، لکه زه چې وارخطا شم، داسې په کتو مې وارخطا شي او که نه. ډېر الله ډېر ښه ډېر ښه. او څوک چې شي زړګي ته را دننه او جانان شي، څوک چې شي زړګي ته را دننه، څوک چې شي زړګي ته را دننه او جانان شي، شپې د ژوندانۍ په لړزان شي او که نه. څوک چې شي زړګي ته را دننه او جانان شي، شپې د ژوندانۍ په لړزان شي او که نه. ډېر ښه. او ګورې چې میرو کې لیوني د خپلې مینې، ګورې چې میرو کې لیوني د ګورې چې میرو کې لیوني د خپلې مینې، ترس دې څه په زړه کې را پیدا شي او که نه. ووایه ناصحه چې د یاره څوک جدا شي، ووایه ناصحه چې د یاره څوک جدا شي، چې د یاره څوک جدا شي، هغه په داسې حال کې په جړا شي او که نه. و مکتې شعر دی چې زه علي
چې ستا مینه کې سیری ګریوان ګرځم زهلی چې ستا مینه کې سیری ګریوان ګرځم اوس به دې پیدا یقین په ما شي او که نه جوړه د زړګي به مې دنیا شي او ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه واحد ګل واحد چې راشي هغه تاسو ته خپل کلام واورئ واحد ګل واحد د غزل نه وړاندې یو څو شعرونه دي ارشاد ارشاد وایي چې پړونی پښتنې چې ځان ته تور کړی دی پړونی پښتنې چې ځان ته تور کړی دی د زړه مې په سینه کې پسې اور کړی دی پړونی پښتنې چې ځان ته تور کړی دی د زړه مې په سینه کې پسې اور کړی دی او داسې راته مه وایه چې هیر به وې زما چې هیر به وې زما لټون مې ستا جانانه په هر لور کړی دی ډېر ښه ډېر ښه خو زه واحد یاسې یم په سترګو کې ازغی زه واحد یاسې یم زه واحد یاسې یم په سترګو کې ازغی په دې مې د رقیب سره نن شور کړی دی او د غزل مطلب ده چې بیګا راغلی و جانان د ټلیفون په لیکه بیګا راغلی و جانان د ټلیفون په لیکه بیګا راغلی و جانان ټلیفون په د لیکه ټلیفون په لیکه زه ورته ډېر شوم حیران د ټلیفون په د لیکه ټلیفون په لیکه ډېر ښه بیګا راغلی و جانان د ټلیفون په لیکه زه ورته ډېر شوم حیران د ټلیفون په د لیکه ټلیفون په لیکه او په خروارونو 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 منه په خروارونو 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 منه ما یې منلی د احسان د ټلیفون په لیکه ډېر ښه ډېر ښه او هغه چې زه یې مړ کېدم په دوو خبرو پسې هغه چې زه یې مړ کېدم په دوو خبرو پسې خدای مې پوره کړو د ارمان د ټلیفون په لیکه ټلیفون په لیکه هغه چې زه یې مړ کېدم په دوو خبرو پسې خدای مې پوره کړو د ارمان د ټلیفون د په لیکه ټلیفون په لیکه ډېر ښه د دنیا لر او بر یو شوي دي په دې دور کې د دنیا لر او بر یو شوي دي په دې دور کې د دنیا لر او بر یو شوي دي په دې دور کې په یو تلی کې دی جهان د ټلیفون په لیکه ډېر ښه د دنیا لر او بر یو شوي دي په دې دور کې په یو تلی کې دی جهان د ټلیفون په د لیکه ټلیفون په لیکه په سترګو ړوند په خپو معذوره یم زه نشم درتلی په سترګو ړوند په خپو معذوره یم زه نشم درتلی ګوره چې ونه کړې خفګان د ټلیفون په د لیکه ټلیفون په لیکه په سترګو ړوند په خپو معذوره یم زه نشم درتلی ګوره چې ونه کړې خفګان ټلیفون د ټلیفون په لیکه ډېر ښه او په محلونو کې راګیره یې زه دا منمه په محلونو کې راګیره یې زه دا منمه تا نه لوګی تا نه قربان د ټلیفون په لیکه ډېر ښه او د مکتي شعر دی چې دا ما واحد ته خو بیخي چېرته په خوله نه راځي دا ما واحد ته خو بیخي چېرته په خوله نه راځي داسې هغې کړی بیان د ټلیفون په لیکه مهرباني او اوس د کلام اورولو دپاره راغواړم سلام حیدر تابدار صاحب چې راشي هغه تاسو ته خپل کلام واوروي سلام حیدر تابدار تیر به شوار زړګیه مکوه تیر به شوار زړګیه مکوه تیر به شوار زړګیه مکوه و هیڅ ګیله د یار زړګیه مکوه ډېر ښه هیڅ ګیله دی تیر به شوار زړګیه مکوه هیڅ ګیله د یار زړګیه مکوه او هر چا تر خپل وسه دردولی هر چا تر خپل وسه دردولی هر چا تر خپل وسه دردولی نور په چا اعتبار زړګیه مکوه ډېر ښه ډېر ښه او را بشي رضا بشي داستا بشي را بشي رضا بشي داستا بشي صبر شه تلوار زړګیه مکوه ډېر ښه او خان دې داستا د بې وسۍ پورې خان دې
دا ستا د بېوسۍ پورې ته ورته هزار زړګي مه کوه ستا د لاسه سر په ګړنګونو شو ستا د لاسه سر په ګړنګونو شو لوبې په تابدار زړګي مه کوه او سلام در تابدار افریدی چې تاسو ته نه کلام واورېدو اوس خواست کوم ښاغلي ایران مظلوم شینواري ته چې راشي او هغه تاسو ته خپل کلام واوروي ایران مظلوم شینواری شعر دی چې د نفسي انسان د خپل نفس لپاره د خپل نفس لپاره او ګوره څه ظلم انتها ته رسېدلی او بېادبي د مافي شعر عرض دی چې نن انسان او په حیوان کې فرق نشته نن انسان او په حیوان کې فرق نشته د هرس په وینو سور دی سپین سپېڅلی او یو شی پسې بله مرض دی چې استحصال د سړیتوب د ده پیشه ده د سړیتوب د ده پیشه ده او د سړیتوب د دایرې نه دی وتلی غزل څو شعرونه عرض کوم چې عشق د هسې بې الهامه پیغمبر کړم عشق د هسې بې الهامه پیغمبر کړم چې هستی او د نیستی نه یې خبر کړم او شعر دی چې ستا وصال اجران سپرلی خزان تیریږي ستا وصال اجران سپرلی خزان تیریږي لکه ونه په قیام کې هم سفر کړم او که ظاهر زما په حال څو خاموشي ده په حال څو خاموشي ده زه دې ډېرې خاموشۍ ډېر ژبور کړم ډېره که ظاهر زما په حال څو خاموشي ده زه دې ډېرې خاموشۍ ډېر ژبور کړم او زه چې چا سره ښه وکړمه بد مومم زه چې چا سره ښه وکړمه بد مومم دغه ډک د مینې زړه به چا له ورکړم او ډېرې مینې دې په زړه باندې بیمار کړم زړه باندې بیمار کړم او چې دنیا د ژوندانه نه یې لاس په سر کړم او شعر عرض دی چې لر مې کور دی بر مې کور دی چې پښتون یم لر مې کور دی بر مې کور دی چې پښتون یم زه یې یو ګڼم کابل که پېښور کړم ډېره مننه چې لر مې کور دی بر مې کور دی چې پښتون یم او زه یې یو ګڼم کابل که پېښور کړم او مقطع عرض ده چې د مظلوم خبرې ځکه درګوهر دي د مظلوم خبرې ځکه درګوهر دي لږ ویل د ډک کمال په ډېر هنر کړم او اوس راغواړم ډېر محترم امیر حیدر شبگیر صاحب چې راشي تاسو ته خپل کلام واوروي امیر حیدر شبگیر ټول مېلمانه په خیر راغلو ستړي مه شو وای مرګ کله راوله د خپلواک پښتو ادبي جرګې سوري لاندې چې کومه 14 اګست مشاعره کیږي 2000 ډېر ممنون او مشکور یم شکریه ادا کوم چې دومره وخت کو مالا یې وخت راکړو ټیم یې راکړو راسره حاضر شول ډېره مننه کوم او نظم نه مخکې یوه کتار ده چې ستا د دنګو غرونو نه مزار کې ستا د دنګو غرونو نه مزار کې ستا اوچتو ابشارونو نه مزار کې ستا د دنګو غرونو نه مزار کې ستا اوچتو ابشارونو نه مزار کې او چې چپې د وفا سندرې وایي چې چپې د وفا سندرې وایي ستا چپې سیندونو نه مزار کې اوس وطن په نامه نظم د ګرانه پاکستانه روح مو یې وطنه او په موږ له ځانه ګرانه وې د شاه زلمو وطنه ګرانه پاکستانه یوم محمد یوم قرآن یوم الله دی استاد ور وګړي په خوله نوم دی الله دی او ته د حوصلو په خاوندانو یې ودانه وې د شاه زلمو وطنه ګرانه پاکستانه ستا د دنګو غرونو په سینو کې ابشارونه او یخې د چینې او پکې شنه شنه چمنونه ښاد د خدای لره د بلبلو ګلستانه ای د شاه زلمو وطنه ګرانه پاکستانه ستا هره چینه خو نن د حال په ژبه وایي
ډک د صفتونو نه یې ځکه د نن ستایي او خود به پوره کېږي په زما زړه ارمانه ای د شاه زلمو وطنه ګرانه پاکستانه او ستا هر یو وګړی قربانېږي په تا وایم تا به په ښکاره ښکاره په هر محفل کې ستایم او ای زمونږ هیواده ته یې څومره قدردانه ای د شاه زلمو وطنه ګرانه پاکستانه او تا باندې سرونه ږدو په سر مو کفنونه ستا بیرغ اوچت غواړو دي دا مو مقصدونه ستا په ابشارونو کې لوبېږو زمونږ ځانه ای د شاه زلمو وطنه ګرانه پاکستانه او آخري باندې پکې چې ستا کندې کپرې راته ګرانې له فرشونو ستا سمې او غرونه راته ګران له جنتونو ولیکه پې لږ څه شبګیره مسلمانه ای د شاه زلمو وطنه ګرانه پاکستان ډېر ښه مسلمانه ډېر ښه دا و د دې مشاعرې کوربه امیر حیدر شبګیر افریدی چې تاسو ترنه نظم هم واورېدو او شعرونه مو هم ترې واورېدل راځي عابد سمر افریدي ته خواست کوو چې راشي تاسو ته خپل کلام واوروي عابد سمر د کلام نه مخکې یو څو شعرونه ارشاد خپل مې ګڼلې خو پردی وختې خپل مې ګڼلې خو پردی وختې او هسې د لارې لاروی وختې او ستا په وړه ژبه تراخه لفظونه ستا په وړه ژبه تراخه لفظونه او بې وفا دا څنګه سړی وختې او زه به د زړه کیسه مې چاته وایم زه به د زړه کیسه مې چاته وایم او لاړې د غرونو غرڅنۍ وختې غزل مطلب ده چې نن سبا مینه محبت نشته دی نن سبا مینه محبت نشته دی او ځکه په خلکو کې خوږلت نشته دی او شعر دی چې د چا په خوله باور کولی نشم د چا په خوله باور کولی نشم خپلو پردو کې صداقت نشته دی د چا په خوله باور کولی نشم خپلو پردو کې صداقت نشته دی او چې څه په زړه هغه په خوله وي زما چې څه په زړه هغه په خوله وي زما زړه کې زما منافقت نشته دی چې څه په زړه هغه په خوله وي زما زړه کې زما منافقت نشته دی او زړه د باچا په شانې لوی لرمه زړه د باچا په شان دی لوی لرمه خیر دی که ما سره دولت نشته دی زړه د باچا په شان لوی لرمه خیر دی که ما سره دولت نشته دی او مقطع د آخري چې بله د هره یوه خبره منم کیسې بله د هره یوه خبره منم دا په سمر کې خو نفرت نشته دی ډېره زیاته مننه ملګرو دا و سمر افریدی چې تاسو ترنه کلام واورېدو او اوس راځو د هغه مشرانو طرف ته کوم چې د موږ سره دا وخت کې میلمانه دي نو د هغې نه وړاندې زه خواست کوم ډېر محترم میلمه صفدر علي صفدر صاحب ته چې په دې وخت کې اعزازي میلمه دی چې راشي تاسو ته خپل کلام واوروي صفدر علي صفدر الهي خپل دیدار درنه غواړم بل دیدار د نگار در نغواړم د صدیق صداقت می نصیب کې د عمر غونته یار در نغواړم سلامونه مینه مې ومنئ ملګرو د ټولو نه مخکې خو د انګازې ټي وي د همکارانو یو جهان مننه د کیس افریدي صاحب سمر افریدي صاحب تاسو ټولو یو جهان مننه چې د دونه ښه پروګرام جوړوم وګڼلم د صدر صاحب په اجازت په شعرونه ویم چې څومره عجیبه دي د خیبر ښکلي څومره عجیبه دي د خیبر ښکلي او ټولو نه ښایسته دي د خیبر ښکلي او اوس یې مې د زړه په پېښور کې تل اوس یې مې د زړه په پېښور کې تل ناس په تاتره دي د خیبر ښکلي خپلې دایرې نه چې بهر ګرځېدو خپلې دایرې نه چې بهر ګرځېدو خود به په دغه سړي سر ګرځېدو نور خلک ټول د انور پسې ګرځېده نور خلک ټول د انور پسې ګرځېده په یو سړي پسې به انور ګرځېده پوزه راکاږئ ملګرو
خوشبویي ده پوزه راکوي ملګرو خوشبویي ده سم د مشکو د انبرو خوشبویي ده ما ویل دلته جوړ چا عطر دي شیندلي ما ویل دلته جوړ چا عطر دي شیندلي دا خو ستاسو د خبرو خوشبویي ده اپریدو سره په غرونو کې مشپه ده پښتنو سره په زړونو کې مشپه ده او خامخا اجر اسد بخولوما خامخا اجر اسد بخولوما اننګو سره خالونو کې مشپه ده کلی غنم رنگ دی پیدا کړی دی کلی غنم رنگ دی پیدا کړی دی او سم لاچی لونګ دی پیدا کړی دی خدایا د تخلیق نه دی قربان شمه خدایا د تخلیق نه دی قربان شمه خدایا رنگ په رنگ دی پیدا کړی دی چې ته ونه د لونګي کدی ونه د لونګ ده چې ته ونه د لونګي کدی ونه د لونګ ده او ګله ته د ګل پرنګي که ګلونه ستا پرنګ ده هسې بې نشې نشه شم هسې بې نشې نشه شم زه چې تا ته پکاته شم هسې بې نشې نشه شم زه چې تا ته پکاته شم یا خو ته نشه د بنګې یا نشه در کې د بنګ ده هسې بې نشې نشه شم زه چې تا ته پکاته شم یا خو ته نشه د بنګې یا نشه در کې د بنګ ده ملګرو زما سورې خپل جانان پکاڼولي ملګرو زما سورې خپل جانان پکاڼولي دا ځکه مې د کلي ماشومان پکاڼولي او کافر د بل کافر په زورولو خفه کېږي کافر د بل کافر په زورولو خفه کېږي دا څنګه مسلمان دی مسلمان پکاڼولي ظالمه زما زړه زما ځیګر رانویسله ظالمه زما زړه زما ځیګر رانویسله کابل رانویسله پېښور رانویسله دې دواړو نه بغیر خو نشت نیمګړی یم کافره دې دواړو نه بغیر خو نشت نیمګړی یم کافره حجره رانویسله او منبر رانویسله د غزل یو څو شعرونه به درته ویم چې ستاسو کوڅې نه په ما ډزې وشوې ستاسو کوڅې نه په ما ډزې وشوې ستا د چنې نه په ما ډزې وشوې او د زړه په سر باندې یې وویشتمه د زړه په سر باندې یې وویشتمه د دروازې نه په ما ډزې وشوې او دا چې بوټان پکې پراته دي مړه دا چې بوټان پکې پراته دي مړه دغې مورچې نه په ما ډزې وشوې دا چې بوټان پکې پراته دي مړه دغه مورچې نه په ما ډزې وشوې او ستا د سینې مورچې ته پرېوتمه ستا د سینې مورچې ته پرېوتمه بره کوټې نه په ما ډزې وشوې او هسې نو کوم ځای به محفوظ پاتې شم هسې نو کوم ځای به محفوظ پاتې شم خپلې تنې نه په ما ډزې وشوې او صفدره خدای ته په سجده پرېوتم صفدره خدای ته په سجده پرېوتم چې مصلې نه په ما ډزې وشوې ډیره مننه ډیر الله او د بل کلام دپاره زه راغواړم د دې محفل مشر میلمه ښاغلی غفور افریدی چې راشي او تاسو ته خپل کلام واوروي غفور افریدی چې پیدا رب امتی د محمد کړم چې پیدا رب امتی د محمد کړم دا په ما ډېر بې حده لوی انسان دی او د دوزخ ور به مې څرنګه قبول کړي د دوزخ ور به مې څرنګه قبول کړي چې غمخور مې محمد اخر زمان چې د قائد و د اقبال د زړه ارمانا ګرانا وطن پاکستان تلکایا موسی چې دنیا وسو ودانا ګرانا وطن پاکستان اور د اوبو ځنې وتلی په هر محاذي جنګي دلی ټولې دنیا ته منلی فخر کومه فخر کوم ستا په توره په مړانه ګرانه وطن پاکستان تلکایا موسی چې دنیا وسو ودانه ګرانه وطن پاکستان زمونږ تکړه تکړه سپایان دي زمونږ ښکلي افسران دي
په خپل وطن باندې قربان دي د سر عمالنا د سر عمالنا هم تیر شوي د خپل ځانه ګرانه وطن پاکستان تل قایم اوسي چې دنیا وي سودانه ګرانه وطن پاکستان ته زموږ مینه هم ارمان دي ځکه په مونږه باندې ګران یې جوړ ته په نوم د مسلمان یې د خپل ځانونه به قربان کړو مونږ له تانه ګرانه وطن پاکستان تل قایم اوسي چې دنیا وي سودانه ګرانه وطن پاکستان د مالیشه زموږ ځوانان دي د لوړو غرونو ازمریان دي دشتو ځنګلو کې فوزیان دي بې د الانا نه یریږي د بل چانه ګرانه وطن پاکستان تل قایم اوسي چې دنیا وي سودانه ګرانه وطن پاکستان بس چې تخاد هم آبادي ټوله دنیا کې چې ته یاد وي ته لږه پور د زړه مرادي د شین بیراغ د استوي چتوي تر اسمانه ګرانه وطن پاکستان تل قایم اوسي چې دنیا وي سودانه ګرانه وطن پاکستان ګرانه وطن پاکستان ډېر ښه غفور ملګرو دا و د دې محفل مشر میلمه غفور افریدی چې تاسو ته نه په ترنم کې د پاکستان په حواله نظم واورېدو اوس د دې محفل مشر یعنی صدر څوک چې د باډې د سیمې سره تعلق لري ډېر ښه شاعر کندهار افریدی هغه ته خواست کوو چې راشي تاسو ته خپل کلام واوروي کندهار افریدی ډېره مننه د خپلواک ادبي جرګې سمر صاحب د کیس صاحب چې داسې پروګرامونه جوړوي او تکلیف زغمي شوګیر صاحب کورنۍ نو ډېره مننه کوو الله دې وکړي چې نور توقعات هم ورکړي چې داسې پروګرامونه کوي اوس زه یو شعر او یو دوه غزل لنډ بحر ویایم تاسو په خواخه یو شعر دی چې جنت خزیری زی کایل یم جنت خزیری زی کایل یم و زړه مې نه ځي لا دې هېوا ده هېوا ده اوس ته لنډ بحر دوه غزل دي مطلب زو چې لږی شي لیده وخته لږی شي لیده وخته ورک مشه د ده وخته ورک مشه د ده وخته لږی شي لیده وخته ورک مشه د ده وخته و ستا وخته چې نه مني ستا وخته چې نه مني وی به په زړه وخته ستا وخته چې نه مني وی به په زړه وخته و شعر دی چې نیغ درته کتای نشم نیغ درته کتای نشم جوړ چکړې کاږه وخته نیغ درته کتای نشم جوړ چکړې کاږه وخته او شعر دی چې بس پس تا ستا د سترګو نه پس تا ستا د سترګو نه او بر دی په هر څه وخته پس تا ستا د سترګو نه بر دی په هر څه وخته او شعر دی چې ستا وختو سودا راکړه ستا وختو سودا راکړه وینم بس وخته وخته ستا وختو سودا راکړه وینم بس وخته وخته او نور وخته هم ښکلي شته نور وخته هم ښکلي شته او خوند کړي پښتانه وخته نور وخته هم ښکلي شته خوند کړي پښتانه وخته او ښکلی مخ یې ښکلي کړي ښکلی مخ یې ښکلي کړي ښکلی مخ یې ښکلي کړي لنډ وي که اوږده وخته ښکلی مخ یې ښکلي کړي لنډ وي که اوږده وخته او مقدارو چې څه د کندهار کسور څه د کندهار کسور خوښې دي د ده وخته د بل لنډ بحر غزل دام دی مطلب و چې پټ پنهان رازونه شته پټ پنهان رازونه شته او ښه دي چې سازونه شته پټ پنهان رازونه شته ښه دي چې سازونه شته شعر دی چې زه پرې ژوندی یم زه به پرې ژوندی یم ښکلي شته نازونه شته زه به پرې ژوندی یم ښکلي شته نازونه شته
او حق حیران به پاتې شي حق حیران به پاتې شي داسې اوازونه شته حق حیران به پاتې شي داسې اوازونه شته او خوی که څوک د مار لري خوی که څوک د مار لري دلته کې بازونه شته خوی که څوک د مار لري دلته کې بازونه شته او شعر دی چې تیز له تخیل چې وي تیز له تخیل چې وي تیز له تخیل چې وي داسې پروازونه شته تیز له تخیل چې وي داسې پروازونه شته او شعر دی چې مونږ حوصلې لرو مونږ حوصلې لرو ستا که جهازونه شته مونږ حوصلې لرو ستا که جهازونه شته او مکتار تو چې خدای به کندهار بخي خدای به کندهار بخي وشتره جوازونه شته مننه خدای به کندهار بخي وشته د جوازونه شته مننه ملګرو دا وه مشاعره چې د جشن ازادۍ په سلسله کې را جوړه شوې وه د امیر حیدر شبگیر په اجره شاکس شانورآباد کې تاسو به چې خوندونه هم اخیستي وي چې ډېر ښه شاعران په دې کې د لرې لرې نه راغلي وو او برخه یې پکې واخیسته ټولو زیاته مننه کوو دا د خپلواک پښتو ادبي جرګې رجسټرډ خیبر پښتونخوا کوششونه دي چې د تاسو دپاره مونږ دا دوام لري خو مینوالو زموږ سره چې کومو شاعرانو برخه واخیسته په هغې کې عبدالغفور غفور رشید علم رشید دلاور شینواری ایران مظلوم صفدر علی صفدر کندهار افریدی عنایت شاه پردیس علی افریدی واحد گل واحد شرافت خان ضمیر امیر حیدر شبگیر عابد سمر مهراب افریدی سلام حیدر تابدار او زه کیس افریدی ملګرو په دې سیمه کې که داسې ملګري وي چې هغو بیماران وي نو د هغو د روغ صحت دپاره چې کوم دی دعا وکړو الله پاک دې هغه ټول ملګري چې کوم بیماران دي هغو له د خدای روغ صحت ورکړي خصوصي توګه زموږ علي افریدی ورور چې هغه هم بیمار دی هغه له خدای پاک صحت ورکړي رشید علم هم بیمار دی هغه له خدای پاک صحت ورکړي او نه دی بیمار دی خیر ورور یې بیمار دی هغه له خدای صحت ورکړي ټول الله پاک شکست ورکړي ډېره مننه خوشحاله انشاءالله بل پروګرام کې بیا د تاسو په خدمت کې حاضرېږو تر هغه وخته نه غواړي کیس افریدی اجازت د الله په امان